تره نوم به شروع کیږي نه لکه دا اوس ټیک وام کنه پهل لک صبر وکړه چې پهل دوه هم دسه نه اور غزه درته مای کم لګو تیری میری میری تیری فریم چې زه په چا ګران نه یم ټیک شو لزا په ما سو ګران نشتا پرې دې مړه او تر خپل مطلب پورې مینه کوي جانان مانا نشتا پرې دې مړه او د یار دیدن لا پزان سچل کوي پدې پیریان نشتا پرې دې مړه د یار دیدن لا پزان سچل کوي پدې پیریان نشتا پرې دې مړه او تر خپل مطلب پورې کارو باسي یاران ماران نشتا پرې دې مړه تر خپل مطلب پورې کارو باسي یاران ماران نشتا پرې دې مړه او زړګیا خپل مزدوري به وکو د چا په ځوان نشتا پرې دې مړه او رور یې پزمکه باندې بیا قدل کو د کی ایمان نشتا پرې دې مړه رور یې پزمکه باندې بیا قتل کو د کی ایمان نشتا پرې دې مړه او زه ګناونه بیخی نه کوم ما سره زه ګناونه بیخی نه کوم بالکل شیطان نشتا پرې دې مړه او مشاعره لا راتلو را نغللې ویل زمیر خان نشتا پرې دې مړه کم یو سترګې کې ولې دې زمانه بیا به هیڅ نه وي چې سقل کې نه ویني په زړونو پورې سترګې دي شعر لمرا وړي په لفظونو پورې سترګې دي هغه ویل راز خو ډیر ښکارا کلی ته مرازا دلته د خلکو په سټونو پورې سترګې دي زد شپې درغلې هم سهار کلی خبرو بیا ګران استاد چم په دیوالونو پورې سترګې دي او سترګې کوي ولي دي زمانو بیا به هیڅ نه وي مړې بس یوازې ستا په رونو پورې سترګې دي هغه ویل زمیر ما ویل دي تا واورې دل هغه ویل زمیر تا ویل دي ما واورې دل هغه ویل زمیر په شیرونو پورې سترګې دي زما د اوخکو د تاوان حساب کتاب بکوو سیستان هزار ستانه قربان حساب کتاب بکوو زما د اوخکو د تاوان حساب کتاب بکوو ستان هزار ستانه قربان حساب کتاب بکوو ستا په وعدو باندې تیروتې یم قسم په خدای تا راته ویلې دی جانان حساب کتاب بکوو او زمانه تش بنگړی د لاسو یو سو مات شولو زمانه تش بنگړی د لاسو یو سو مات شولو ویلې ګرانه د پیزوان حساب کتاب بکوو شاتر نوم به شروع کی کنه لگا لگا دا اوس ټیک وام کنه پهل لک صبر وکړه پهل دوه هم دسه نه اور غزه درته مای کم لگو تیری میری میری تیری فریم کہانی ہے مشکل دو لفظوں میں بیان نہ ہو پا سیدھے چانیو مزیدی کپچا گران یم نو ٹھیک شو لزا کپچا گران نیم پرے دے مڑا گپ ولا مڑا